سوال دادے چھے جنت او دوزخ دوارا چھ دی دا با ار سڑی تا پا تقدیر ملاوی اللہ پاک چھے دچا پا تقدیر کے جہنم لکلے آب جہنم تزی آو چھے دچا پا تقدیر کے جنت لکلے نو آغا با جنت نو ار کلا چھے دا لک پڑت دا پخوان شوے دویم سوال دادے چھے دا چا پا تقدیر کی لکلی چھے دا پلانے سڑے با پلانے مڑکی نو چاغا مڑکی نو دا ہو قدرت مقرر کرے وا چھے دا مرگ با دا دا لاسی نو بیا با اللہ تعالی دا سڑے پی نیسی والی دا یو مسئلہ دا چھے دا دے تعلق دے گویا دا تقدیر سرا او دا پا اسلام کی دا غا مشکل ترین مسئلون دا نزا کوشش کوم چھے سمر آسانو نا آسانو الفاظو کی کیدیشی چھے تاسو پہ خدا پاک پوئی کی عرض داو چھے جہنم او جنت صرف پا دے کائنات کی دو ڈالو تبا ملاوی گی چھے اغا یو پیریان دی او یو بنی آدم دی پیریان ہم دا سی مکلف مخلوق دے لکا سنگا چھے منگا مکلف منز روجا حج وغیرہ وغیرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنگا چھے منگ دے پارا پیغمبر و باعث دے ہدایت ہو دا سی پیریانو دا پارا قرآن کے راضی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سبا پا مانزا والاڑو چرتا پا سفر کیوں نو دا پیریانو یو ڈالا پا لارا تیرے دا نو آغی چھ خپل وطن تلار نو ٹول خپل خپلوان را ٹول کرد او اگوی تیوی چی انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد و خلقا من خوی او دا سی قرآن واوری دا چاگا سڑے دا نیکی طرف ترا بلی نو بیا دا پیریانو یو مستقل وفد جوڑ شو او رال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے دعوت ورکو چی تب از مونگ ملک ترازی او مونگ تب ہدایت کئے نو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیا لارو داغی ملک تاو عظیم دنیا دا پیریانو چی دا آغا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا لاس مسلمان شو دا ہو قرآنی خبری دی بلزے کی قرآن کے اللہ فرمائی چی وما خلقت الجن والانسا اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ما پیریان او بنی آدم ندی پیدا کری مگر دے دا پارا چی دوی با دما عبادت کئی نو پیریانو بنی آدمو سر جخ دا پیریانو ذکر چی عبادت دا پارا صرف پیریانو بنی آدم پیدا دی عبادت بدوی کئی نو پیریان ہم دا سی مکلف مخلوق دے لکا سنگا چی مونگئی بیاد دا پیریان اس خو زمونگ ملکے دا سی خلق با گو رئی او رئی با پیریان نیشتا و پلانے نیشتا و پلانے نیشتا و خدای نیشتا و رسول نیشتا دا گن بلا خو پا پاکستان کے دیر دیاد خوزہ حقائق در توائم چھے قرآن و حدیث خو پخپل زے سئی دیا و چھے سیویلی دیا مننا و صدر زدر تپ دی دنیا کے خیم
چې پاکابرو د دیوبند کې هغه پیری یو بزرگ لیدلی دی چې کم پیری جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کتلی و. د پیریانو عمر چې دی بیا سوونه کالی، مونږ په شان عمر نه دی، د هغې عمر سوونه کالی. نو اکابرو د دیوبند کې هغه بزرگم تیر شوی دی چې چا هغه پیری لیدلی و چې کوم پیری جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نو گویا هغه بزرگ ته به بیا د بزرگانو تابعی وی، ځکه چې کوم پیری پیغمبر لیدلی و نو دا پیری صحابی و. او بیا څوک چې صحابی وګوري نو هغې ته تابعی وی، بیا څوک چې تابعی وګوري هغې ته بیا تبع تابعی. نو عزیزانو دا تبع تابعی کې دا ائمه مجتهدین هم ټول اوس امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او امام شافعی او امام مالک او امام حنبل رحمهم الله تعالی و تبارک، دا دمر لوی خلق تیر شوی دی، دمر لوی خلق چه کزه پا دعوی سرا در تاویم پا دعوی سرا چه پا ټول پاکستان کی صرف دشمار علماء بای دشمار بیشمار نه اسی دیخو بیشمار مولیان مولیان خودی گرد یاد دشمار علماء بای چه اغبا د امام ابو حنیفه و د امام شافعی و امام مالک و د امام حنبل په خبرو پویگی قدره دشمار علماء بای. بیا د امام ابو حنیفه عقل او فهم داغ زکاوت دا تپوس بیا اهل علم نه پکار دی. او اغه اهل علم چې چا په یویشتو علومو باندې عبور وي، یویشت علم دی چې په دې ټولو علومو عبور وي، هغه سړي نه بیا تپوس پکار دی چې امام ابو حنیفه د څومره لوی علم مالک سړی و. اوس زمونږ په دې آزاد ملک او په جمهوري ملک کې اله وایي جمهوریت ته خطره ده، په پینډی کې غویمه جوړه ده وایي اله جمهوریت ته خطره ده. جمهوریت ته خطره نه ده، دغه جینۍ ته خطره ده. جمهوریت ته جمهوریت خو جمهوریت څه ته وایي چې د عوام چې دي کله انعام دا ووټ ورکړي دي ممبرانو ته، او کمو ممبرانو لای چې ووټ ورکړی دی د هغې سودا د کروڑ نه رالاندې نه کېږي، کروڑ نه رالاندې سو زمونږ سودا خو په پنځه روپۍ هم کېږي، مونږ خو مولیان یو، پنځه روپۍ راکې کافرم در ته بخو کنه جی، زمونږ سودا خو ډېره ارزانه ده، هغه خو غټ هغه پنجابي غویان دي د کروڑ نه رالاندې سودا نه کېږي. هله وایي جمهوریت ته خطره ده په دې آزاد ملک کې، ښځو ته هم دا جرأت حاصل دی، ښځو ته چې هغه د ملک په اخبار کې په غټه سرخی بیان ورکی چې کم حدیث کې لیکلی دي چې جینا کوي بداکی میچ نه کوي او ټینس به نه کوي، کم حدیث کې
خزو تمدا جرت حاصل دا چې د سړی د زامن او ملک وے او د انسان د بچو په دې حکومت وے دا خزبا ما بس کړی وے ور سره نن خزے را پاسی نو تدی خزے نہ دا تپوسو کا چیو پخی پلشتی تا کم حدیث ویلے دی تا کم حدیثو نویلی دی چاگا حدیث کے در تزوخ ہے نو چی زیر آزے دغی تب جوڑے گے چه زاغان کی لاست پا سرد سروے تو تیان تیلان دے دزان ویرو نا کمی زاغان کی ناست پا سرد سروے تو تیان تیلان دے دزان ویرو نا کمی رزیلال پاسی عبدالعظیم پا شریفان اعتراض نہ کئی زاغان کی ناست پا سرد سروے تو تیان تیلان دید زان ویرو نہ کئی رزیلال پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراض نہ کری رزیلان دا زمانے او رزیلے او پلیتے دا زمانے اغنن را پاسی او ای کم حدیث کیلی کری دی چی دا خزو اکی میچ ناروان او اے پا ایمان تا سو ٹولو کرا ٹیلیویزنو نشتا لی دلیم دیدے جی نکو اغان دامونا وائی کمیس پرتو گی ویستی صرف نکرے اگوستے او گین کئی او دا دنیا دا لونڈان ورطا ناستی او دا ورطا گوئے پا دے ملک دا جورا تم خزو اکڑو خزو اکڑو دا جرات چھے کم حدیث کی دا ملیانو دماغ خراب تھے نو عزیزانو عرض داو چھے منگ دا سب دور نہ تیری گو لگی آئیو او دا سب ملک نہ تیری گو لگی آئیو چھے زمونگ پا ملک کے دین دا مزاق اڑاوی ابل اورزی او فوٹو راغلے او پا جنگ اخبار کے بے نظیر ناستا دا قرآن لولی لی دلے مو تولو کتلے ہو کر تول لیڈر گی ہے لیڈر اخبارو نا خوگو رہی کن کنور سندر دی اخبار خوگو رہی قرآن لگیا دا گوری اولان دیدی کری چی بے نظیر قرآن پڑھ رہی ہے نمال چی دا کم قرآن تا دا ناستا دا دی قرآن کی لکلی دی چی دا خز جامعی چی دی دا گی کپڑا بم پردے سڑے نو گوری دے قرآن کے لئے کری نو دے قرآن تا دا ناس تا سنگا دا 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 قرآن سر ٹوکی دی او دا کہ قرآن لستا دا قرآن بانے عمل کو دے قرآن کے لئے کری وَقَرْنَا فِي بُيُوتِ كُنَّا دے قرآن کے لئے کری قل للمومنات یغددن من ابصارهن دے قرآن کی لکھی نبارال عرض داو چھ ملک دا ہلاکت او دا تباہی طرف تا پہ اعتبار دا دین روان دے اسلام سر چکم مخول جوڑ دے اللہ دے امان رائے سب کی گی انجام بچید دے ملک ناہلا را پاسی ناہلا
او امام ابو حنیفه غوندې داسې خلق مشته په دې ملک چې امام ابو حنیفه ته کافر وای، امام شافعی ته کافر وای، امام مالک ته کافر وای. هغه خلق سره زمونږ روزگار دی، زمونږ روابط دی، زمونږ تعلقات. هغه خلق هم په دې ملک شته چې ابو بکر صدیق ته ظالم او کافر وای، حضرت عمر ته ظالم او کافر وای، حضرت عثمان ته ظالم او کافر وای. د ټولو خلقو سره زمونږ روابط، زمونږ تعلقات. نو ته ماته ووایه چې د کوم ملک دا حالت دی، د هغه ملک به څه انجام دی؟ کوم ملک چې یو جوکر ملک، جوکر مونگ پاکستان جوکر ملک دے، جوکر ہوئی نقلی تا، نقلیان او جوکران دا د جوکرانو بچی چی دی. خوچے کم شے پا امریکہ کی ہو گوری یا دا امریکے ریل ہو گوری پا ٹی وی باندے دا د جوکر بچی سبالا اگا شے دویم شورو دی. کتاسو خیال کرے دے امریکنیانو دا لیوانی براتلے دل تبا گرزے درہ گرزے دا دا ہیپیز چیز دوی بیاو شین گوندی پتلو نا چولے ہو دا جیم گوندی کپڑا بواو شین گوندی دا سی مردار ہو تر او سپورے زمونگ دی علکانو تو گورا اگا دا ہیپیز پشان کپڑے پتلونو نا دوی مچو دا گویا سرونا دا لیوانیانو گوندی چی دوی کتلی دی اگا سی سرونا دا لیوانیانو دویم جول کرد. نو دا یو جوکر ملک دے نقلی. خو چې د روس او د امریکې او د پیرنګیانو کم پاٹ او جوکر توب اگوری اغا دویم شو دا ملک با اعلی ملکی گی چی دیکی تقلید محمدی شروع شی. زما سکار دے چی زب دا امریکی تقلید گو. تاسو دا اخباراتو گو رئی روزانہ پکے دا بار ملکونو دا خزو دا کپڑو فیشن وی. نو زمونگ دا ملک خزو اغا لباس اچولی او بیا دا اغا خزو فوٹو گو رئی چا خزے دا سکڑی دا خو گو رئی را گو رئی خدای مرکا چا خزے دا سکڑی چا یا وقت پا دلتا دا سیخی دا سکڑی چا دا خو گو رئی دا سوک دی دا سود. دا پاکستان یو لوی وزیر او لوی قانوندان دا اغا لور پا انڈیا کے لوی اڈما دا لوی اڈما دا. اگر چی مونگا اغا ڈم توب تس ثقافت وائیو صحافت دا صحافیان دی، یعنی غریب سڑے کا پدے سرک گڑی گی ویدہ ڈم دے لختے دے او متبر چی گڑی گی ویدہ صحافی دے نا صحافی دے کچھ ورد ویدہ فنکار دے دا فنکار دے پٹی وی چسو گڑی گی فنکار جی او پسرک جسو گڑی گی اڈم شی دا دیدا سی مثال دے لکا غل پراتے دی تا پا کاشو گواو خوڑا لالواشو گواو کما پا گوتاو سٹل غل کدگا غل تا پا کاشو گواو خوری نو دا علوا دا او کما پا گوتاو سٹل نو دا غل خوری ما نو کدوی پا ڈیوی باندی گڑی گی نو دا فنکاران دی او کمونگ پا سرک چرتا گڑ شو ای دا دمان نو زاغان کی ناست پا سر دو سروی تو تیان تے لاندے دزان ویرونا کمی رزیلال پاسی عبدالعظیم پا شریفانو اعتراض نہ کمی
نن رسالة دا زمانی چی دی آ معززین دا زمانی دی او معزز دا زمانی چی دی آ رسالة دا زمانی گرنش نو عرض میں داو چی سوال دا تقدیر ہو چی ارکلا قدرت لکلی دی چی دا سڑے بزما دلا سمڑ کی نو بیا پی ما خدای پاک نیسی والی عزیزانو دا دی آسان جواب دے آسان قرآن کے راضی چی وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا ز ترغ پوری یو قوم تا عذاب نہ ورکوم چی سو پوری میں اغا قوم تا رسول نہیں لے گلے دے رسول ٹکی کی دا آئمہ مجتہدینو لگ اختلاف دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چی رسول نہ مراد چی دے عقل کامل او عقل سلیم مراد دے زترغ پوری چال عذاب نہ ورکوم چی ترسو پوری میں آغت عقل کامل نہیں ورکڑے دے مثال دا سی دے لکا نابالغ معشوم چی مرشی آغا چار سمرا گناہ کری خدای بے پینی سی دمرا خو پوئے گئی تاسو کم سڑے چی بالغ شوے نہیں نابالغ معشوم چی ار سمرا گناہ و غلطائی کری وی آغا پی خدای پاک کغلائی کری یو کارتے چی کری او چی بالغ شی او بیاو کی بیا بے پینی سی زکا چی پا بلوغ سرا دکی عقل کامل او عقل سلیم را گئے چی عقل کامل پا کرا گئے نو دخاو دبد دا تمیز مادہ قدرت دا دا پا دماغ کے کی خواہ دا نو چی دخاو دبد مادہ دا پا دماغ کے قدرت کی خواہ او دا تے او خودل چی دا کار خدے او دا بد دے او ور سرائے بیا اختیار ورکو چی خواہ بد میں در تا او خود اس تا اختیار دے چی کپا دے خیل آرزی او کپا دے بد آرزی دے جماعت نتا سو بار دے سرک تا اوزائی او ما نتا پوسو کئی چی جی ڈبگرائی تا کمال آر تلے دا نزتا تو ایما چی ڈبگرائی تا دا سرک نیخ پا ڈبگرائی ورگلے دے او یو سرک دا سی پسیول کوارٹرونو پریلوے کوارٹرونو چراتاو شی او بیا پا مشن اسپتال نو یو سرک ورطا دام راغلی نو تچ سرد آقلا دا دول اشتلار پریدی ڈب گرائی تا او پا دی اگدر آوان شی دی که زمان چا گناشتا یعنی دا خوبا نوی چی درا تا غلطا خودلی دکن تا تویم چی ڈب گرائی تا دا لن ڈالار دا دو سلور فرلانگا کی ڈب گرائی دا او کدا سی زی نو یو میل لار جوڑی گی او تم آتے ہوئی چی یرا پا دی لنڈا نزم پا دی اگدازم نخدای دی بیخ بنیادم ور پسی ہو باسا او چی پا لنڈا نزی او پا اگداز خبر ادا کر اس تا تا قدرت او خود چی دا شے حلال دا حرام دا روا دا ناروا دا جائز دا ناجائز ٹک شو او سو گورا سڑی خزا دا دا خپلا خزا دی دا چی دو لفظا دی ویلی دی تا قبول کرے واو ما قبول کرے ٹک شو دا تا تا حلال دے خز سرا ہر قسم تعلق جائز نہ بلکہ باعث دا ثواب دے پا دے دو ٹکو ہر سرا وادی دردا او دا دو ٹکی نیدی شوی او دا تعلق چی تخپلی خز سرا ساتے دا یو پردائی خز سرا ساتے دا حرام دی دا دے بتاتا سزا ملاوی او گورا گڑو رہے دے سب ویخت دی پی سپے دے
عام حیوان دے دام حیوان تے چے گڈوری غوا خورے نو دے سپی والی نہ خورے بیا بہ خنزیر تا سنئی لی دلے اگا دمرا سر بھی چے دے ڈور سر والی وجہ نہ پکے سرا غوا نہیں نو چے گڈوری خورے بیا خنزیر والی نہ خورے او دا قدرت ستا پا دماغو کی ایخی دی او در تیویلی دی چی دا گڈوره دا حلال دی دا ماتا دا پارا رزق پیدا کرده دی او دا خنزیر دا نجس دی دا سپی دا نجس دی نو عقل قدرت تالا چی درک او بیا اختیار درک چی که خکه او که بدکه نو هغې نه بعد ستا رانیول د یو ګناه نه پسته دې کې خو به خدای ته نسبت د ظلم نه وي هاجي د بل دې بل مثال دا دی چې ته د کوی په غاړه ولاړې او زه درته وایم چې ما غورځېږې ته وایې نه زه یم ما غورځېږې ته وایې زویم بکوا بیڑا دی غر کش تو این دازو ما تصفہ کار دی وقتی چی رستو نا ٹھیلم در کم چی لان دی زی اور میک دی مانش دا قرآن دا دی آیات دا جواب دی اللہ دا دوی پزرون مورو آر یو لک سلیری زر پیغمبران دی قوم تراغلی و دی قوم ندی منلی تینا پیغمبران زر چاو دی تلی دی کنی دی تلی دی قوم ندی رچاو دی تلی خیرے ور تکڑی دی او قوم دا قوم ٹول تباہ کرے بیا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غندی پیغمبر چھ سخا لری پیا چواؤں پا بدل کے دعاگانے ور تکوا سخا لری کور لاندی تیرے گا پاس نا پی خزل را غور زوام دعاگانے ور تکوا دا سی پیغمبر او دا سی پیغمبر خبرم تا نمانے نا اللہ ور تویل چھ پری گی دا انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون کہ یرے کہ نہ یرے دوی ایمان نہ روڑی او دین پس ما د دوی پزرونو مور والو بیڑا می والا غر ککڑا او عمر لمی تبا کڑا تاسو خیال را گئے نو عزیزانو تا دا تقدیر باس دے بلا مسئلہ دادا چی انشاء فلیومن و انشاء فلیکفر کہ دا سڑی خوخشی مسلمان دیش که خواخشی کافر دیش لیکن پا اسلام کی میں در تا خیر خود لے دے او پا کفر کی میں در تا شر خود لے دے نو چار کل خواہ و خراب لاری میں در تا ہو خود دے او تا سرد عقلا خلار پی دے او پا بد ازے دیکن نسبت خدای تا دا ظلم نشی کی دے بلکہ داد خدای این عدل دے نو ماغا یو سڑی تا ہوئی چی پا دیکھو با پوشوے کنا چی دا دے ملک تقدیر بیا دے چا پلاس کے را گئے ویلاو پا دے پوشو کم سر دی چی دنیا و بستا دا پاگے خو فوراً پوشوی چی دا ملک دا تقدیر واگے بیا دا خز پلاس کے را گئے زکا چھ دی بچگی موالی چھ پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر نو دا پاکستان دا تقدیر واگی بیا دا بے نظیر پلاس کرا دے سر زما کار نشتا چھ دار چا پلاس کرا دی خدا سے پوئیگم چھ دا اللہ پاک ارادے دے ملک تا سخی ندی زکا چھ پا کم ملک و پا کم قوم باندے خدای پاک عذاب را وستل غواری نو داغی ملک و داغی قوم آثار بدل شی داغی ملک و داغی قوم نا عقل لار شی ہوش و حواس تلار شی عقل و فهم تلار شی
اس دا ٹولی مسئلی چی دی دا بالا دا سڑی مخ ترازی چسترگی پٹیش چسترگی پٹیش وی دا دے ٹولو سیزونو انکشاف پا پیوش اس ببیا دے چگی وی فریاد بکی اس سنکی لاڑو وقت دیر عرض داو عزیزانو چھے دا قبر معاملہ چھے دا دا حدیث کے راغے حدیث کے راغے لی دی چھے قبر یا جنت چھے یا دوزخ چھے اس دا روح تعلق چھے دے اگا دا قبر سرسنگ دے عزیزانو دا بیادر وسیع علم سر تعلق لری دوار طرف نا روایات سر تعلق لری او بیاد دوار طرف و روایات چکم دی اگا خپلو کی تطبیق سر تعلق لری روایاتو کی رازی چھے مڑی باندی سڑے سلام ہوا چھے نو امام غزالی لکلی دی عیاء العلوم کی چھے آمڑے والیکم السلام ہموئے بیا امام غزالی ہوئی چھے مڑی تا سڑے ورشی نو خپو تا دی ورطا ادری زکا چھے خپو تا ورطا مڑی تا ادری گی نو دی مڑی تا دا سڑے خکاری چھے پلانے زما قبر ترا گتا عادت مبارک دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داو چھے مقبرے تبراغے نو دابے ہوئے چھے السلام علیکم یا اہل دار قوم المومنین انا انشاءاللہ بکم لاحقون پتاسو دے سلام دی اے اغا خلقو چھے دزمکی لاندے ہو سے گئے منگم کا دا خدا رضاوشی زردے چھے تاسو سربے ہو سے گئے حضرت عائشہ فرمائی چھے تپوس شو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا چھے تاسو چھے پدی ادیرے سلام واچھے وئی نو مڑی دا سلام آوری نو حضور فرمائل چھاوری دل خوئی سکے بلکہ رد دا سلام ہم کئی وعلیکم السلام ہم وئی پدی کدا احناف و دا شوافی و اختلاف تے پس سماع موتا باندے احناف قائل نہیں داغی بیا مختلف جوابوں نے دیا گا اوگد باستے استاسو مخ کے اس چیڑم نا بیا دا قرآن دا بازی الفاظو ندا معلومی گی چی انسان کی دا روحونا چی دی دادو دی یو روح دا حیات تے و یو روح دا تمیز دے یو اگر روح دے چی سڑے پی جوندے او یو اگر روح دے چی سڑے پی دا شڑی بلشی شناخت کولیش لکہ دا دے دا سی مثال تا سو گو رہی چی سڑے اودش نو اود سڑی تا کزوئے پلار رور خزا سو کٹ سر ولاری نو دا اود سڑے پی جنی چی پلانے ولار دے ہاں جی نی پی جنی زکا چی دا وقت کی دے سڑی نا اغد تمیز روح وطے دے چی بل پی ہو پی جنی دو دکے دو پٹیم کی دا تمیز روح اوزی او دا حیات روح پکیم او دا مرکے دو پٹیم کی دا تمیز روح پکیوی او دا حیات روح تیوزی نو گویا علماؤی چی روحونا دو دی یو دا تمیز روح تے او یو دا حیات روح نو دو دکے دو پٹیم کی دا حیات روح پکیوی او دا تمیز تیوزی
سړی ژوندی دی او بل نشي پیژندلی او د مړ کېدو په ټایم کې د تمیز پکی وي او د حیات وي نو ګویا په قبر کې د تمیز روح چې دی هغه پکی وي او د روح د حیات دی وتی خود حیات د روح تعلق چې دی هغه د علیین او د سجین نه هم دی قبر سره وي تعلق یې ورسره ځکه چې دی پې ښه او بد محسوس کړي د دې داسې مثال دی لکه دې ځای نه وګوره ته یو ګوډای والو زوا ګوډای والو زه پخوا به زمونږ په الکوالي زمانه کې جنکو ګوډای الوزو او دا شرط به ولګولو چې کوم الک زما ګوډای کانټاکانو زه به هغه سره نکاح تړم نو د الکانو به بیا هغې جنۍ سره په برز باندې ګوډای الوزولې چې د دې ګوډای کانټاکم چې دا جنۍ زه وکړم اس جنکو اعلان کرے دے چی چا پا کرکٹ یا پا اکی میچ کی زما باندے بیلو دا نو آغا الک سر بزن نکاح تا نو اس کا دا چا لکانو شوق کی گی اکی میچ دا کئی نو اکی میچ چیز دا کئی نو بس چکمی جنائی لا شکست ورکی اگا جنائی بدر سرہ نکاح تڑی اس معاملہ دے تپاتے او زا خپل زڑ کے خوشا علیم چی زمونگ محترمہ بے نظیرہ بیا وزیر اعظم اشوا انشاءاللہ چی یو کال نور تیرائی دا کدا پاتے حیام در کے پاتے شوا نو پا کمڑم نو پا قبر میں متیازے ہوگی کدا پاتی حیام در کے پاتی کم آزادی چی دا دی پا دوری حکومت کے خزو شروع کرے دا اللہ دے امان رہے اس ماں تا خلق ٹیلی فونو نہ کئی گی پا ٹی وی باندی جی جی نہ کئی بربندی میچ کئی اور جی نہ کئی پربند زما سکار دے مال اصلا ٹیلی فون کے زما خودم روستے چی زبا یاد جمعی منس کے ہوئے ہم یا چرتا جلسه ای زبه او ام پکی دا خورشی آقا قومی سمله ممبرانو تا وای که پروردگار ټول پا تناکو سٹکوری کی دا خواغی تا وای چه چا دا دی ملک دا تقدیر فیصله کری دی او دا دی ملک تقدیر دا چا پلاس کری دا خواغوی تا وای دا خو آقا بی شرم و بی حیاو تا وای چه چا یو کروڑ روپای واغسته ووٹ خرس کن ما تسل دا خبره کوا مولانا صاحب تاکی پیچھے نہ وائی مولانا صاحب مولانا صاحب گڑے بچیا اس منتصر ہے اس رات پاس چاہوے میں چھے جلوس خلق ویستے ہو چھے یا اللہ شکر دے یا اللہ شکر دے یا اللہ شکر دے چھے دا موری بیا وزیر اعظم شکر یا اللہ شکر دے دا پختانے جا ایک پا شرمون و شرمے گئی بے حیاو پرتگونا دا نووتی دی پا شرم پوئے گئی ناس دا بربند مثالم دے بربند سڑے چے لیوانے چے بربند گردی آگا لیوانی تا ٹول خلق بربند کئی او زمونگ جون سنگا شو او زندگی خواب ہے دیوانے کا زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا دا جون زمونگ دا لیوانی خوب دے لیوانے پخ خوب چیو گوری نہ پخ پلا پی پوئی گی او نہ بل پوئیو لیش نہ زمونگ جون دا لیوانی خوب زمونگ جون دا لیوانی جون پوئی گو نہ بلکل پخ پل شرم و پہایا بات شرم رہا تھا شرم نخکاری حیا رہا تھا حیا نخکاری پدا سے بے غیرت او دا سے بے حیا وقت کے را پیدا شو
زدرت ایمانی ویم چه زد پختنو دا کرتوتونه گورم دا پختنو دا زان تا چه پختانه وی دا دی کرتوت چه گورم نزویم چه یا الله چه پا پختون قوم که زنوی پیدا چرتا پا دیلی که پیدا وی نن سمر شرمی دلی چه داری پا شرمی چه کار نیشت داغ دا بے حیا بچی دی کور تا با ڈمانا نبازی کور او پردی لوندان با کور تا ننبازی او دا خزو دا لونو پا مخ کے با ڈم اگڑی او پردی لوندان با ورطا دا دا اور ایدو خبر در تا نکوم دا در تا دا دیوال پا دیوال خبری کوم دلی دو خبر در تا کوم وی سی آر نوڑی کور تا تاسو او پا کور که دشپی پردی لوندان نبوزی ستاسو خویند و میند و سر پردی لوندان تولش پا وی سی آر گوی تاسو دا بیٹه که دیده پارا جوڑی کنی بیا چه ستندر در باندی پریوزی وی آئے آئے خدای دی نور آئے آئے نور های هایش اگه ورزی او خزر آله وی ستاویز را تا مال ستاویز را تا مونگلا خود رو ری تاویزو نه نره ویل زوی میده استا پا کسد که میاوری دلیو چاول ده زوی پا واده گڑیگی او بیا سر شو کهی ویل زه پی داسی گڑا شوی اومه چی یو میل داغ جنج لر اتلو میل پی گڑی دم او سا بودای ما تا وی نو مالو زه سو کم چی تا میل پی گڑی دی ویل اس می پریدی نا خزا ورطا وی چی دا مور دی او شڑا دا کور مال تروری او خمش ورا در کم ویل را کن مال چی یو میل دا زوی پا واده گڑا شوی وی کن نو دل تا یو بودا دی خزا مڑا رازه که ورد پ رازا وی ویلی زما عمر ده دی کار ده اوست چه پا بودا زان واده اوکم ملستا عمر ده گڑی دو ده اوستی او میل پی گڑی ده بسو تختی ده ده زڑی دی ده زڑا او زڑی ده زڑا او گور دل تا بارو زده ای کسی نبار پا ده سرک بانده ده مازیگر تین که سپینگیری ناستی دو مرزان الاسی نوید داغا داغا سپینگیری و تا کور ده ده مردین جماعت شا چر تا جماعت که که نا چر تا ده سڑی زوی شا سڑی توب زکا کور ده وران شا تا زاره دی او زڑی چی او گو پلا را گو ری کمو چادرو والا جنکو سر چی پا بورکا کی زڑا خزر آوانی زڑا دونده او لگوی دا زڑا چی دا دا دلالی دا دلالی او دا دی زڑو دا لاست دا در تا دا او ریدو خبری نکوم دا چره دا او ریدو کسی نکوم آغا کسی کوم چه ما پا سترگو لیدنی او در تا پا گوتا اوس خودش دا زمونگ دا زڑو سڑو وال دی او دا زمونگ دا زڑو خزو وال دی ملک نداشه جور نور بگور ای تاسو نور بگور مونگ نبدا شای جوڑی گی چه دا خدای نوم آغستل با پدی ملک ممنوع قرار شی سوک چه دا خدای نوم با علی تو را باور پسی راغسته کی گی چه تاویلی چه خدای یاو دی
مونږ وای نه جی مونږ نه دی توبه اوس ته ما ته وایه چې کومه معاشره داسې وي او کوم قوم داسې وي نو دا قوم به په قیامت کې هغه ډله وي چې جنت ته به روان وي او دا قوم به د مرګ نه وروستو هغه مړی وي چې قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه جوړه شي دا به هغه مړی تاسو خپله سوچ وکړئ خپله فکر وکړئ یو سړی چې رور وینو تا تږی ناست دی ضرور وینو یو سړی چې راپاسي د دولت دپاره هغه ورځې پلار مړ کړی دی پلار ولې ویل لا ځوان عمر ډېر راته ښکارېده دا مال یې په بل طریقې ما ته نه پاتې کېدو نو مال چې راشه مړې که نو د شپې د بالښت رګړ په دې مرای ورکړی دی وجلې اوس ما چې پته ولګېده چې دا پلار یې ولې مړ دا چل چل دا پلار یې ځکه مړ کړو چې دې پلار یې په لاهور کې ډمې ساتلې وې او دې ځای نه به تلو په لاهور کې به پیسې په ډمو هلته باج کولې نو زوی ورسره دا چل نو خبره چې ما ته چې یاره دي چې دا به ګناهی کوي مال ګناهونو پسې مه ګرځه خدای دې ما معاف کړي خو داسې ارامي ژوندی پرېښول نه و پکار مال خدای مې دې نه ګناهګارۍ په دې تاسو پوه شوئ نو عزیزانو یو حال لګېدلی دی په دې ملک کې یو حال دی که بازارونو ته ورشي که دکانونو ته ورشي هر سړی په دې طاق کې وي چې مردار به چرته وي په دې طاق کې وي نو چې د یو سړي شپه ورځ تصور مردار وي شپه ورځ او دا سړی مړ شي نو د مرګ نه وروسته د ده قبر به هم د جنت د باغچو نه یو باغچه خپل ملک ته لږ وګورئ ما ته څه ضرورت دی د تفصیل بیانولو خپل ملک ته وګورئ زه یې ونیوم او د شبقدر قلعه کې یو کال قید کړم نو کله کله به بار اجازت راته شوی او بار به ګرځېدم نو یو سړی په ډانګورو ګرځېدو ما ورته وی چې هلکه دا خپه دې خوږ وه تا نه چې غوسه کړې ده ما ته یې وی کېنه نو د سړک په غاړه یې کېنولم وی چې قصه داسې وه چې زه د باجوړ نه پاس د هغه غرونو یم اوخان مې ساتلي نو زما یو اوخ لیونی شو چې لیونی شو نو ما پسې شو چې ما پسې شو زه مخکې اوخ راپسې منډې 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 ویل د غره بیخ کې ادیره ده هلته هغې کې یو سمسته غوندې وه په هغې کې ورننوتم تې چې دې بلا نه اوس خلاص شي وی دا اوخ راغی او دغه سرنګ په دې خوله کې راته سم لاستو او دا بوتاړ یې په سرنګ کې کېښو مطلب یې دا و چې راوځې به پکم وی سرنګ کې زه ناست وم چې ډېر ساعت تېر شو نو نظر مې ولګېدو لږه رڼا شوه چې ګورم مړی پروت دی دانچه ده غوښه پې پورې نشته وډوکي پراتې
نو یو اجدها پرتا دا لوی مار چې زما د دې پتون عمره وی غټه وا اغم دې مړی سره اوږده اوږده پرتا دا او دا غا اجدها په دې سر باندې د دې کټی ګوتی عمره یو سپین لړم ګرځېدو او داغی اغا شرار آواز داغا لرم چو داس شرار کولو لکه دا پاس نه چو برا پریوزی یو نیر را خلاسی دا پان نو شرار کئی داس داغا لرم شرار آواز کئی اس دا لرم لس منٹا چی تیر شی نو لار شی دا دی مڑی دی کوپڑای لی یو ٹک ور کی چی ٹک ور کی نو دا کوپڑای دا سی چو گندی آوازو ویڑکی میں خیال کولی چی اوخ نہ دے منڈے والے پا بل قہر واورے دا اجدہا چی دا دے لڑم دا وجی رپی ناو نا غک کئی گلے پرتا دا ویڑکی میں خیالو کو چی تو خواسم مڑے یا با دے دا مار خوری یا با دے دا لڑم خوری خوراش دا مار خود غضب نخلاص کا وی کیڑے میں رویستا او دا لڑم میں دے اجدہا دا سرنا دا سی اوالو او پا کیڑائی میں مڑکو اوچی میں مڑکو وے زمان کیڑائی پا لاس کی ایرشوا چی ایرشوا دا اجدہا رو گندے او خوزیدہ او پویا شوا چی لڑم کو لرشو نروان شوا بار پا دی سوری وطا چه وطنو ده دی اوخ دا بوتار چه ده پا دی بانده دی اجدها چک اولا گولو چه چک اولا گولو نویلی دا اوخ چه ده کل بیل یو لسه را پاتی شو طول را غن شده او سوزیدو او ایرش او اجدهام بیاران نواتاو اغا ده مری لاش ترا سم لاستا زچی دیر سات پس تیر شو دا اوخ وزیدو نا چی بارو وطما نو دا اوخ می چی ولی دو نو یو لطا می دا غسین پا دا خیٹا که ورکل چی بیڑا دی غرکا شا پا ما خود مرک تیر وی چی لطا می ورکا زما دا اخپتر گوڑی گوڑی پا که ننوازا زکر چا خوی رشن ہے بس وی خپینا می غوخی پریواتی چی غوخی پریواتی چی تر کور را رسیدم او سیبا وی اسپتال تے چرا را سولم ڈاکٹران اولی دم ویلا پا بیخ کی تے دا خپا پری کئی کنی بلکل ٹول اس با پوائزن کی گی دا غا زہر بشی ٹول بدن وی دا خپای را نبیخ کی غصہ کا داوی الما سر دا چل شی عزیزانو عرض میں داو چی حدیث کی راغلی دی صحابو ورسرو پیغمبر پلار روان چی پلار روانو نو یو دو قبر ایو لیدن او وی فرمایل چی هما یعذبان دا دوار قبرونا پا سخت عذاب کی گرفتار وما یعذبان فی کبیر سلوی گناہ نو کرے او خدای رانی ولی نو دا قجور یو ڈکے راواغستو آئے پا منز دو کو نیم ڈکے پا یو قبرو او ٹمبلو نیم پا بل صحاباو ته وی چې دا شین ډکه د خدای ثنا وای چې تر کومه دا ډکه شین وینو په دې مړو به عذاب نه صحاباو ته وی چې صحاباو کده دی یری دی وای چې تاسو به بیا سبا مړې نه خخه وای نو ما بنن دعا کړې وای چې په دې څه عذاب دی چې دا خدای تاسو ته وای او خیدر ته ځکه نه چې بیا به دې یری مړې نه خخه وای چې دې قبر کې خو ډېر لوی مصیبت دی تاسو خیال راکړئ نو صحابو تپوسو کو چی دی سگو نا کڑی و دی مڑو وی دا یو مڑے دا سیو چی تشی متیازی بے اوکی او دس بے نو چولو دا تشی متیازو ساس کی بے پا بدن پری و تر خدای پا دی کی رانی ولی دے و پا سخت عذاب کی گرفتار دی ٹکی تاو گو رہی او دا بل چیو دا چغلی خورو دی یو خبر بے یو ترسولو دا بل بے بل ترسولو دو بے جنگول
نو د دکار دا شیطانتو نو الله په دې عذاب کې گرفتار کړي د مرگ نرستو په دومره ګناه باندې به چې مؤاخذه وشي نو پیغمبر په قبر ولاړیم لاندې خدای رانی ولی ما په دې خبرو پوهیږئ پیغمبر په قبر ولاړی اوم لاندې مړی خدای رانی ولی نن ستا عقیده دا ده چې پلانی زیارت ته لاړم خدای به مې پرېږدي او پلانی پیر صاحب نه مې طریقہ وکړه خدای نه نه پیر صاحب ځان له به په غضب اخته ای چرته ځان خلاصولی شي که نه شي خلاصولی تاسو خیال راغی بهرحال د مړی سره د قبر سره تعلق د روح چې دی هغه بس لږ مشکل غوندې دی اب بیا بلی جمعې ته چیړو واخر دعوانا الحمدللہ.